الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها وأيضا قال هذا جبل أحد يحبنا ونحبه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں دبی ہے آگ جگر کی مگر بجھی تو نہیں جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں درود شریف تول پاکیدت و محبت سروے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم وعزيزانو زمان دين اسلام قبو مسلمانا نورنو آونا قلي ودخوك پیغمبر جناب محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قوو امتیان تیر شوی جمعہ باندی مونگا دا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ پبارکی
انصاف او داغ د مثالی کردار حوالے سرا د قرآن او د حدیث پرانا کی بیان کڑیو نن تقریبا 20 شوال المکرم دے د اسلامی میاشتینم چکم روان دا دی شوال مکرم شلم تاریخ دے پنی میاش دا شوال مکرم کی پدرم ہجری کی دا اسلام پا تاریخ کی دا مسلمانان و دا کفار و دا مشرکین مکہ و مقابلہ کی او دا دی پا مامین کی یو زبردست معرکا و جنگ شویرے اگر جو جنگ دا اسلام پا تاریخ کی دا غزو احد پا نم باندے مشہور دے دا دی غزو احد بعض حالات دا اسلامی تاریخ پرانا کی او دا قرآن او دا حدیث پرانا کی استاسوران دے عرص قول کوشش کو اللہ جل جلالہ منگو تاسو تا چھ داکم دین را کڑے دے چنو میں اسلام دے دغ دین اسلام موقع تا دیر پا اسانتیا بغیر دا دعاگان غستلو بغیر دا تکالیف و برداشت کولو او بغیر دا دا خپلزان او نمال قربانی ورکولو بغیر دا وینو تو یولو منگ او تاسو تا اللہ رب زلجلال پکور کی دننا دیر پا امن او پا سکون او پا اطمینان باندے نصیب کرے رہے خود دے دا مطلب نہ رہے چکم دین منگو تاسو تپ آرام و سکون ملو شو نو دغ دین اسلام دی دنیا تم دا سے پا آرام او پا سکون او پا اطمینان سر راغلے رہے او طول مسلمان او تدا ام دا سے امن و سکون و اطمینان سر ملو شویر ہرگز دا سے نظر دا دید پارا دا اسلامی ابتدائی دور کی مسلمانان و چیغ خالص او پاخ و کلک مسلمانان چیغ مونگ و تاسو دا صحابہ اکرام و پنمون و باندی پیجنو آغا حضرات صحابہ کرام دخپل مضبوط سپاہ سالار او دا محبوب خدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سربراہی او پا نگرانے کے دیر زیادت اول جانی او بیا مالی قربانیانی ورکڑی داغین رستو بیا مونگا اتاسو تتا دین اسلام پارام و سکون باندے ملو شوی دا قربانیانو ورکولو دا سلسلہ دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اعلان کولو دا نبوتنا متصل رستو شروع شوی را او بیا وقت وقت سرکل دا زیادی دلا قربانیانو دغه وقت او دغه موقع او دغه سلسلہ او کل کمی دلا خوب هر حال دغه قربانیانی غیور کی باغ سلسلہ کی یو سو جنگونم شویری چیاغی کی حضور پاک پا خپل بنفس نفیس شرکت کرے اغا 27 غزوات دی 27 غزوات کی حضور پاک پخپل شرکت کرے پدی 27 غزوات کی یوسو دیر مشہور دی او اغن اسلام پا تاریخ کے ہم او کافران پا تاریخ کے ہم مشہور دی اغن
غزوات چې کم مشهور دی پاغي کې یو بیا غزوه احد دی چې دا پدریم هجری د هجرت پدریم کال باندې د مسلمانانو د کافرانو په مابین کې د مدینه منورې نه لږ شانته بهر د احد د غر سرا چې کم میدان دی هغه میدان باندې د شوال المکرم په 15 تاریخ پورس د هفته دا بیا معرکا وجود کې راغلی و او دی کې مسلمانانو د نورو جنگونو نه زیاتې قربانیانې ورکړي په ظاهر باندې خو مشهور داسې ده او د خلکو نظر هم دې طرف ته ځي چې دا جنگ کافرانو ګټلې دی او مسلمانانو ته شکست ملو دی خدا سے نہ دا جنگ گٹلے مسلمانانو دے خو نقصان پکے ہم زیاد دا مسلمانانو شوے نقصان زیاد مسلمانانو تا ملو شوے رے نو دا دے دا مطلب نرے چھے دا جنگ مسلمانانو بیل لے رے او شکست خوڑ لے رے نا شکست کافرانو خوڑ لے رے او مسلمانانو فتح حاصل کړی ده خو بل طرف ته چې وګورې نقصان د کافرانو نه زیات دا د مسلمانانو شوی دی جنگ ګټلې کېږي په دې باندې چې یا ټول مد مقابل څومره کسان وي هغه ټول مړه کې نو جنگ دې وګټلو او یا هغه وتښتي میدان پرېږدي پاتے ہر سپری خودلو او تختے دل نو دی تابیہ ویلے کی گی چھ دا کم کسان او تختے دل دی شکستو خوڑو او درم نخا دا جنگ اٹھلو دارا چھ مالی غنیمت یعنی کم مال دا مد مقابل نہ پاتی شی اگر سوک راغون کی او چاہتا حاصل شی نو دا دی مطلب دارے چھ دی جنگ اگٹھلو او دا چانے چھ مال حاصل کرے دی اگئی جنگ اگلو دی غزوه احد کی هم داسی دا دریمانا نشانیان دا کامیابی دا مسلمانانو پا حق کی رسیدلی رمبنے نشانی دا چی مسلمانان خطول شہیدان شوی نیدی دویم نشانی دا مسلمانان بیا پا میدان کی اوچے کافران تلی دی آو دریم نشانی کافرانو نڈیر مالی غنیمت مسلمانانو راغون کڑے دے و حاصل کڑے نو دینا معلوم شوا چی شکست خوڑلے کافرانو دے خو نقصان زیاد مسلمانانو تا ملو شویرے وجہ دارا مسلمانانو 70 شہیدان شوی او کافرانو نا یا 22 یا 24 مردار شوی نو پدی اعتبار بانے نقصان زیاد مسلمانانو شوی خو بہر حال دی جنگ کے اللہ رب ذوالجلال امتحانات غسل یو طرف تا مسلمانانو تا اللہ پاک اوچت درجو ورکولو دا پار دا شہادت یو موقع نصیب کولا بل طرف تا اللہ رب ذوالجلال دا مسلمانان یو ازمائش و امتحان ہم کولو چھ دی پا سخت تکے راحت تکے خو اسم مسلمانانو سروی او پیغمبر علیہ السلام سروی چھ سخ حالات پہ راضی چھ بیام مسلمانان پیغمبر علیہ السلام سردی او کنی دی چھ دا خبر اخکارشی کافرانو تا ہم طول امت مسلمتا ہم قیامت پوری چھ سمر خلق راضی طولو تا دا خبر اخکارشی درین وجہ پکی دا چھ کمو مسلمانانو دا دعوی کولا چھ مونگا زان با پا پیغمبر علیہ السلام قربانو او پیغمبر علیہ السلام با بچکو داغا حفاظت با مونگا کو نو آغا دعوی اللہ پاک پا دی کے ثابتولا چھ آیا واقعی طور باندے مسلمانان پیغمبر علیہ السلام باندے زان قربانولو تا پا مخامخ باندے تیار دی او کنی دی تیار دا دعوی ثابتولو دا پارا او ټول دنیا تحکار کولو دا پارا اللہ رب ذوالجلال دا غزوِ احد پا میدان باندی مسلمانان باندی ازمائشونا او تکالیف راوستن دا غا جنگ دے
چې پدی کې د حضور پاک تر حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ به دردی سره شهید شویل دا هغه جنگ دی چې پدی کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام محبت کار کولو د پاره زنانو په خپل مړو باندې خفقان او غم نه دی کړی او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په بچ کېدلو باندې هغه خوشحالي کړی دا هغه جنگ دی چې پدی کې سړو سره سره زنانو مخفل کردار ادا کړی دی بڑ چھڑ کر حصے اغستے را او دا شہیدان او دا زخمیانوی برپور تعاون او امداد کڑے رے او دا غی خدمتی کڑے رے دا اگا جندے چھ پدی کہ اللہ رب زنجلال مسلمانانو تا خاص کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا پیلنی زل باندے فسٹ چانس باندے منافقان خکار اکڑن دینمک کے منافق کارنو دا اگا جندے چپدی کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا وفات کے دو دا شہادت افواہ ورشے ہوا او دا اغا جنگ دے چپدی کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم شکل صحابی مشابہ صحابی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ شہید شوئے او دا اغا جنگ دے چپدی کے دا جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخ مبارک زخمی شویرے او دا اغا جنگ دے چھ پدے کے دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا بہترین وجود او دا جسم اطہر ہے بہترین حصہ چھ اغا دا خلی یو غاخ دے اغا شہید شویرے دا اغا جنگ دے زبا محترم او اللہ رب زلجلال مسلمانانو کا دا زبردست موقع نصیب کا چھ دئی دا حضور پاک حفاظت مو کی خدمتی مو کی اور سرخ پل ارمانون ہم پورے کی ذکر دیر صحابو دا خواہش و تمنا و ارمانو چھ منتب شہادت کل ملاوی او دا دیر و کسانو دا شہادت و تمنا و چھ زوم پدی جنگ کی شہید شوا فمنہم من قدوان احبہو ومنہم من ینتظر اللہ رب زنجلال دا سور احزاب پا آیتنو کی فرمائی بعضی مسلمانان دا سیدی چھے اغی خپل ارمان او پائش پورا اولی دلو او اغی تمنا کم واغا پورا شو شہادت نصیب شو او بعضی صحابہ دا سیدی چھے اغی اسم دا شہادت پا ارمان باندے او تمنا او پائش باندے انتظار کی رات دی چھے منتبا کل شہادت ملاوی گی لو اللہ پاک ورته دا موقع نصیب کا دیکھ تاسو ته یو سو نقطې بیانوم چې دا غینه به مونږ او تاسو ته د مسلمان ایمان معلوم شي او مسلمان لسنګ ایمان ساتل پکار دی او مسلمان لسنګ محبت د رسول الله سره پکار دی او مسلمان لسنګ قربانیان د دین اسلام ل پکار دی دا ور سره ثابت دی اول د ټول مخ کې نوجوانان طبقه چې نابالغ وي اگئی دا پارا پدی کی دا سبق آموز یو پوائنٹ دے او یو زبردست نقطہ را اگا دا چھ حضور پاک اعلانو فرمائے لو ہر اگا کس چھ اگا دا پینزل سکانو نا کم دے 15 سال نا کم دے اگا با دی جنگ کی مونگ سر نزی چھ دا چھا عمر پینزل سکال پوروی آنو اگا با مونگ سر نزی او پینزل لسکارو نا کم که بالغم بینو مونگ سر بنیزی کل کل علک دا پینزل لسکارو نا کم عمر کم بالغی گی حضورو فرمائل دا معیارو کسوٹی را چھ 15 سال عمر پوروی نو دے بزی او ندی نا کم بی دے بنیزی نو دے کیو صحابی دے حضرت رافع ابن خدیج رضی اللہ عنہ دے نندغدا پینزل لسکارو عمر نا کم او دا ونی نم لگ مندرے ہو قد لگ کمزور ہو نو حضور پاک دا سے پلینوں و قطاروں باندے گرزے دو چونکہ 1000 تعداد کی مسلمانان نو پا گئی کہ گرزے دلو دا پارا چھ معلوم شی چھ سوک معشوم نے 15 سال نکم دے چھ اگا باہر کم رافع ابن خدیج رضی اللہ عنہ دا خپل پنج پا سر باندے ادرے دلو خپل پند ایزان پسی اچھتی کے او پنجو باندی ادری دلوزان دا سی اوچت کو چھے اسنا
رسول الله صلى الله عليه وسلم پما پانے دا شک راشی چھ دے دا ونی نم کمزورے دے او زما عمر خو اسم دا 15 سال نکل کم دے نو دا حضور دا کسوٹے او دا معیار مطابق زب جنگ لنشمت لے او زدا غوارم چھ ہر حال کے زب جنگ للاش دا غا محبت دے دا اللہ دا غا رسول سا دا دا محبت یو نشانی دا پا دین اسلام باندے دا قربان کولو حوالے سرا چھ زدا دین اسلام باندے زان قربان کم عرص چکی گی خوش جز جنگ للاش رافی ابن خدیج رضی اللہ عنہ باندے پیغمبر علیہ السلام تیر شو دے چونکہ میز کے ولارو او دخپو پا سر باندے پا پنجو باندے ولارو نو حضور پاک پری خوچ دا قد اوچت تے نو دا دو عمر جوڑے 15 سال پورا یا دین زیاد چی دا سی تیر شو نو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یو سو کسان رہو استر پاگے کی یو بل صحابی حضرت سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زبردست و مشہور صحابی دی دے دا کم عمری پا وجہ بانی حضور پاک راوستے ہو چھے تب جنگ لنزی دا شکایتو لگولو اے دا اللہ رسول رافع ابن خدیج رضی اللہ عنہ دے تا پری خودو دے جنگ لنزی او ماہ نپریگ دے دے خمانا قد کے کمزور ام دے او طاقت لحاظ بانیم دے مانا کمزور دے زب زور اولی حضور پاک صلی اللہ علیہ اگر تانا تکڑخ کری دے ورطوی دا اللہ رسولہ او پدا غزے کے بزماؤ دا مقابلہ ہوکے او کشتی با اوکو ماو دے با پیوبل باندے مقابلے دا پارا ورشو کزیر آلان دے کما بلکل ستاسو پہ سلم ماتا منظر دا زبا نظم جنگلا او اگر بوزے خو کچھرے مار او گرزولو کچھرے مار او گرزولو نو اگر کبوزے بوزے خو ما بے خواب خوابوزے زکر چھ زبا دا غن زور وریم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با کل کل خوشتبی کولا دل لگی بے کولا حضور صحابو سر یو طرف تا ٹک دا چھ دا حبت او دا محبت او دا ادب مقامو بل طرف تا با اللہ رب ذو الجلال حضور پاک لدا سی زور کلو چھ صحابو سر بیدا سی خوشتبعی کولا چھ سنگ خوشتبعی پلارم کل کل بچو سر نشی کولے دا سی خوشتبعی با حضور پاک صحابو سر کولا حضور پاک صحابہ سر خوشتبعی کولو حوالے سر داہم یو واقعہ حضور پاک و تبیر روزے راش سمورہ بن جندب سر مقابلہ کہے رافی ابن خدیج اگر رافی ابن خدیج رووت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی پا مقابلہ باندے ور وستل چکل دی پا مقابلہ باندے ور وستل نو رافی ابن خدیج رو غرزولو سمورہ ابن جندب رضی اللہ عنہ پہ زور ور شو او دے پہ غالب شو بزرگ پاک توئے دا اللہ رسول ما در تنوی چھ زپی زور وری ما دے بوزی بوئی زخو ما با اس بوزی دا دا نوجوان آن آغا نوجوان نوجوان چا توئے چھ آغا بالغ نوی یو خمونگ زوانان بالغان بی نا بالغا نوجوانان الکان چھ دا غی پزرنو کی دمبر دا ایمان جذبہ او دمبر دا شہادت شوکین او دمبر دا اللہ رب ذو الجلال پا دین باندے مین چھے مقابلے کئی دا دے دا پار قسم نے کس دل تا سوکرار ویچ جہاد دا پار سوک تیار دی نو اول بتی زان رستو کوم بیا بتی تاسو زان رستو کوئی مونگا وی چھے سب طریقی سرتی بچو او دے بوزی زمون دا ایمان دے زمون دا گا جذبا را دا گئی جذبا دا سی جذبا وا ایوی نا زلار شما بل دی نزی زلار شما دا سعادت ما تا ملوشی او این سعادت بزورو بزور بازو نیست دا سعادتونا اللہ پاک پا طاقت و پزور نور کئی دا جذب ایمان باندے ورکی دا کی دا چی دا چاک پزورنو کی اللہ پاک دا ایمان جذبی خی نو حضور پاک دادوانا روان کلل صحابہ کرام رافع ابن خدیج سمرہ ابن جندب دوانا پا دی جنگ کی شریک شو زمان محترم دا یو واقعہ دوی مواقعہ دا زنانو دا پار چی زنانو پا دی کی بڑھ چڑھ کری ساغس تیرا بہترین حصے اغیستے را آغا حصے دا سی طریقی سر اغیستے چھے کل مدینہ کی پتہ ہو لگے دا چھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم و دا غم الگر تا نقصان رسے دا نو دا کونے زنانا دا کورو دا رو دے پا دے جذبہ باندے چھے دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگر خدمت کو او مونگا پا دے کے امدادی مہم کی سوالو او دا قیامت کو رز اللہ رب ذو الجلال پا دربار کے دا عذر پیش کورے شو چھے پروردگارا جہاد کے مونگا نہ شریک کیگو جہاد کے مونگا اجازت نشتا جہاد
پمون باندې نشتا خود جهادی کسانو چې څوک جهاد کوي دا اگئی کسانو بلا تړ خو جوړې دې شو تعاون وسره کولې شو مرست وسره کولې شو نو خدایا چې د قیامت پورز به مونږه تا ته سر خرو یو چې سمون نه کېرې شو هغه وسره مونږه کړی چا او بو مشکونه را ډک کړو چې زخمیانو ته به او بو ورکو چا سره چې دا هغه وخت له ها سره کمې مرهم پټې اغیر اغستنی چا سره مرهم اغیر اغستنی خپل نو پټې خپل صادر خپل د قمیص حصے اغه شلول دی او اغه بطور پټې د مجاهدینو کې چې څو کم زخمیانو اغه د پاره استعمال کړي او دا اغه مدد کړي خله کې ورته وګور چولی او شهدای به دا اغه زین راخ کړي خپل زیت چې کم زی کې ال تدفن کېدل دې کې زنانو هي ساغ استرا دې سره سره زنانو کې د غم جذبې ایمان چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم چونکه پدی جنگ غزوه احد کې زخمی شوه اغه زخمی کېدل دا سیو چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم د اوس پنی یو خول اچولیو چې اغه اوس پنی خول به تاسو اوس کتلې وی چرته زړې زمانی جنگونو کې ټیک د دا اغه پشان تینی دی خدا غی یو نمونه دا تاسو کتلی وی چی آغی پا سر بانی دا اس پنی ٹوپے چولی وی دل پا دی پوزی پوری راغلی وی او دا غزے کی دا اس پن پا دی مخ پا دی رخصار باندی دا بالکل دا اس پن پرتوی او دا دن نا رخصار پا کی پٹکڑی وی دا سی خولی او خولا دی دا اس پنی ٹوپے پا دی مجاہدین و چولی حضور پاک دا چولی وی سٹیم چی پا حضور پاک باندے وار کی دو نو حضور پاک باندے پا تور باندے ہم وار شوے دے او دی سر سر حضور پاک باندے پا غشم باندے وار شوے دے نو چی حضور پاک دا غزے کے پا دے توپے باندے اولگے دو نو آغا توپے خو ٹک دا اس پنے وا خو زور سر وا دباو سر و پریشر سر آغا گزار راغلو نو حضور پاک آغا توپے دا اس پنے چی کموا آغا دن نور ننورتا دا حضور پاک پا مخ مبارک دا حضور پاک مخ مبارک پاگی سر زخمی شو او اگی سر دا حضور پاک دا مخکینی دو غاخون سرا خی طرف تا چکم برنی غاخون ری پا دی که سلورم نمبر غاخ اگا اوت بر غاخون اگی که خی طرف تا چکم غاخون ری سلورم نمبر غاخ دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگی تا رباعی غاخ وی اگا رباعی غاخ دا حضور پاک شہید شو او اگا اور زیر یو صحابی دا سره چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د بدن نسنګ وینه روانه شو او غخت پرې وتا هغه ورته لاس یا نیولې ری یی ورته خلنی ولې را حضور پاک صلی الله علیه وسلم د بدن مبارک هغه وینه غسکلې را چې دا ډیره قیمتي وینه را دا د زمکه تلاړه نشي دا د محبت یو نشانی وا حالانکه وینه سکل د هر چا چی وی دا حرام دا. قرآن دا ښکاروي حرمت علیکم المیتہ والدم تاسو باندې مردار حرام را روان وینم در باندې حرام روان وینه په بدن کې پرګونو کې چکم وینې هغه حرام خو چون کې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د بدن هر یو حصہ پاک وا د حضور پاک وینې مبارک تب مونږ پاک وایو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم وینه مبارک هم پاک کرا خو بیا حضور پاک صحابو ته دا اجازه تم نو ور کړي خو ممانعت هم نو کړي چې مسکی چرتا دې صحابي په خپل جذب ایمان عشق او په محبت کې فریفتا دې پدې دغ معیار باندېو د حضور پاک وینه مبارک چې اوس کلا حضور پاک ورته وی دا دی ولی اوس کلا وې دا لار ظلم اوی چې پاک وینه رزمکه تلاړه نشي ویزا پا کار خونو چی سکلی دیوی خوچی اس دی اس کلا نظاما تا تا دازی مواری دا چی دا جہنم اور ستا پا بدن باندی حرام دی پا کم بدن کی چی زما وین زی دلکی گی گرزی گی او اغا گیر چا پیرا اغا پا غی کی سرکولیشن کئی او گرزی آغا بدن باندی جہنم اور حس قسمہ سر نشی کوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سرا را پریوت چرا پریوت حضور پاک تلگ بیوشی وین چونکه بازی علماء وی چی دیرت تلی را بازی وی چی نا حضور پاک دیر بیدم شویو دی سر یو سو نقصاناتو شو یو نقصان داو شو چی حضور پاک پا خپل پریوتو لگ بیوشی حالت دویم نقصان داو شو چی دا حضور پاک کم هم شکل صحابیو نمی مصحب بن عمیر رضی اللہ عنہ دے
هغه د حضور پاک مشابه او شکل ور سره بالکل ملاوي دو او تاسو ته پته راځي په جنگ کې سو کلوغړيږي رولوغړيږي خطه برشي هر څه ګډوډ شي ګيرا ګډوډا ویخته ګډوډ د شګو او د خورو هغه ذرات په مخ باندې او په بدن باندې پراته پہچان به د صحیح طریقې سره د چانه کیږي هغه صحابي مصعب بن عمر رضی الله عنه اولګي دو هغه شهید شو چې هغه شهید شو چې خلکو یو طرف ته حضور پاک اولیدو چې هغه را پریوته بے هوشا بل طرف ته مصعب بن عمر چې د حضور مشابه دی هغه شهید شو نو بعض صحابو د خلین دا اوتل او اندازیم داوا چې دا حضور پاک دی دا مصعب بن عمر باندې شک د حضور پاک رالو چې دا خو رسول کریم صلی الله علیه وسلم شهید شو نو چا آوازو کو چې یو ځل آوازو چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم شهید شو نو کافرانو تم دا خبر ورسید نو آلتن آغی دا خبر لگا نورم اوچه تکا لگه دیل نورم زور ورکو ولا حضور پاک شهید شو ولا محمد نعوذ باللہ شهید شو دا خبر چې آواز د صحابو دی وګونو تر ورسید نو صحابه کرامو په زړه کې استراب را استراب دا سراغلو چې حضور پاک د دنیا نه لاړو نو موږ څه کوو همت بیلو کمزوری شول مون خو چې سو د حضور پاک د پارو چې حضور نشته مونږ څه کوو یو شل زل دی مونږ هم شهیدان شو توری د لاس نه وګرځېدی د چا په لاس کې توره و توری سره لاس ښکته شو چې چا کې سنا څه طاقت وو هغه طاقت هم ختم شو بس پوا خپو کې چې کم یو طاقت وو هغه هم ختم شو راوغورځېدل ډېر صحابه حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لگو ہوش کے رالو چھے حالات یو قتل چھے صحابہ سرا پریوتل سو صحابہ تریو غرزولی سو صحابہ پشا باندے روان دی پگا اوہد پگر باندے خیجی اوزی روان دی بل طرف تا نو حضور پاک صحابہ توی دگا ٹھیم کی تقریباً بار صحابہ حضور پاک نگیر چا پیر شل زکر یو طرف دا سنو چھے آگا طرف نگزار نو هر طرف نه د غش گزارونه ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ په بارک کې راضی دا خیل اس هغه د حضور پاک مخ مبارک تا او بدن مبارک ته چې کوم غشی راتل هغه بد الله سور مخ کې کولو او په دې خپل لاس باندې تمره گزارونه او خوړل چې هغه لاس یو مغه زې کې شل شو او همیشه د پاره شل شو هغه به ټیک شوی نه صحابه کې چا په رسول چا په خپل ملاګانو باندې چا پخپلو خپو باندې چا پخپلو سینو باندې گزارونه او خوړل حضور پاک بچکولو حضور پاک صحابه ته ما پاسوي دومره طاقت نو چې حضور پاسې دلې ما پاسوي حضور پاک چې ستیم صحابه ورو چتک او را پای سولو نو حضور پاک هغه صحابه ته چې چا همت بیللې او پزې باندې ناشتو حضور اعلان وکړو الی عباد الله اے دا اللہ بندگان زما طرف ترا شی داتا اس کوی دا آواز جانی پہچانیو دا آواز دا عاشقانو په وګونو چې کله اولګی دوه غي د خپل معشوق آواز په جندو چې دا خو د محمد رسول الله آواز دی بس ټول کې بیا یو جذبه راغله او ټول بیا را بیدار شول خو دا وخت چې را بیدار کېدل نو 70 صحابه په دې کې شهیدان شویو کافرانو خپل کار کړو 70 صحابه په دې کې شهیدان شوی چې کله حضور اعلان وکړو او دغه आवाज وکړو صحابه کرام را واپس شول په دوباره جذبه استقلال او همت او بهادرۍ سره یو ځل بیا جنگ شروع شو بس بیا کافرانو وی چې راځي مونږ خپل کار کړې اوس کو وساریګو نو مزید نقصان مونږ ته ملاویږي بس چې سم کړی دا ډیر دی او راځي نو هغه د میدان نه وتښتېدل او صحابه کرام عمدہ سے زخمی حالت کې پاتې شول شهیدان ور سره پدا سے بے دردی سره شهیدان شوی هغه ور سره عمدہ سے پاتې شول نو 70 صحابه په دې کې شهیدان نو کافران چې وتښتېدل مسلمانانو دا جنگ وګټلو ځکه میدان هغه پرې خیره خو نقصان مسلمانانو ته زیات ملو شوی لري بهرحال د زنانو په کې دا کردار ما هغه خبره کوله چې د حضور پاک افوا مدینه ته ورسېدا غلط خبر ورسېد چې حضور شهید شوی دی نو با صحابه کرامو زنانه چې څومره وی هغه ټول را منډوال مصعب بن عمر چې د حضور پاک مشابه صحابي دی
اغم شهید شو داغ بی بی مرا روانا اغی تا پلار کی چاوی پلار دی وفات شو پلار دی وفات شو وی الحمدللہ دا اللہ رسول سنگرے وی اغا خدے وی ازا چی اغا خدے بیا بگورو چی لکر آمخ کشوا چاو تاوی خاون مصحب بن عمیر وفات شو نو پا جوا شو وی جڑ بیایوی دا اللہ رسول سنگرے ایو تاوی دا اللہ رسول خرے وی ازا شکر دے چی دا اللہ رسول خرے خیر دے مصحب دے شہید شو کچی دا اللہ رسول تس نقصان نرسی دا دا زنانو محبتو یو بلا واقع را آغا صحابیین ام دے حضرت کلثوم بنت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا داست کی یو زبردستا دا دے داستان عجیب داستان دا چی کل مدینی منورین را روان شو دا اوہد میدان تا پا منڈا منڈا باندے را روان دا نو یو کس والا خبر ورکے وی پلار دے وفات شو شہید شوے دے پا دے کی وی الحمدللہ محمد الرسول اللہ سنگرے ما خدا سے اوری دلی ری چی آگا شہید شوے دے ودائی وطا چاوے چی نا آگا ٹک دے وی نا چی پخپل استر کو منی ری دلے تر آگا پوری میں تسلہ نکی گی بیا ور پسی لگا را روانا وا یو بل صحابی ور تا ہوئے اے کلثوم بنت رافع چی ستارو رم وفات شوے دے شہید شوے دے پا دے کی اگے و توی الحمدللہ دا اللہ رسول سنگرے محمد رسول اللہ سنگرے وی اگا خدے وی نا چی پخپل سترگو منی لی دلی تسلی منی کی گی تشفی منی کی گی اتمینان دا تن ملاوی گی چی کل لگا را مخ کشوا بل چاور دووی ایک السوم من تیر آفی خاون دم شہید شوی وی الحمدللہ دا اللہ رسول سنگرے محمد رسول اللہ سنگرے وی اگر ٹھیک رے وی نا باوری دلی ری چی اگر شہید سوے چی پا خپل سترگو منی دلی ظلم قرار ناخلی ظلم بے قرار و بے چین رے چی کل بیا لگر آمخ کشوا سلورم خبر ورددا ملاوی گی اگر محبوب او منیازمین زویدیم شہید سوے سلور کسا خاون پلار رور او زوی زوی دیم شہید شوی رہے وی الحمدللہ سلور کسان شہیدان شی سلور جنازی پا یو وقت یو کور نو چکی گی او مین مین کسان او ان طول نارینا طول آغا چی آغا دی زنانو دا پارا یو زبردست سہارا جوڑی گی آغا سلور قسم خبرو نے وہ ریدل دیو توید اللہ رسول چی منی ریدل قرار میں زرن آلی چی کل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اورسے دا نو حضور پاک وی دا مال مراولے دا مبارا تا پوس کئی پلار میں رور میں خاون میں زوے میں زبا سے جواب برکوم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا سواب ہوئے دا اللہ رسول آگا ہوئی چھنا دا اللہ رسول سنگرے چی اغم نیری دلے زمون زلطہ قرار نمیلاوی گی وی پری گی دائی چی سطح امرالا او دا اللہ رسول چی سنگ اولی دو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں پسے حد باندے اولی دو ٹک دے چی زخمی ہو خوپا دا زندگی کی اولی دو چی جوندے وی او حیات دے نو چی ویلی دنو ویوی دا الفاظ مشہور کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ اے دا اللہ رسولہ ہر یو مصیبت ستا دلی دلو نرستو ختم شو ہر یو مصیبت ختم شو قسم نے کلگا من پروارا زی زبا دا قیامت کو رز باندے وی چی ما سلور کسان دا خپل کور دا شہیدان کڑی دا اللہ دا دین دا خاطرہ پر رسول اللہ میں قربان کڑی ری او دا اللہ رسول چی جواندے پاتے شوی ری بس پدے بانے خوشانے کچھرے دا اللہ رسول دا دی دنیا نا تلے ری ما با دا قیامت پورا سلور کسان نشو مخ کے کولے ولی اللہ برا تاوی چی دا اللہ رسول خودے نا دے بچ کڑے کسلور نکل نستم شہیدان کڑی زما اللہ تا غار اخلا سرا چی دا اللہ رسول حیات تے زما سلور شہیدان ستا دا قتلو نا رستو اے دا اللہ رسولہ ہر یو مصیبت ختم نشت زما پر ربان معمولی مغم دا دا زنانو کردار دے صفیہ رالا دا حضور ترور دا دا حمزہ خور دا حمزہ دیر بے دردے کیو دیر بے دردے حالت کی شہید شوی رہے دیر بے دردے ابو سفیان دا اگر پبارکی ہوئی چھے اے مسلمانان ما دا حکم نرے کڑے چھے ستاسو مرو سر دی مسلو شی اگئی ندی اندامو نکٹ شی ما دا حکم نرے کڑے چاہتا دا زما حکم نرے چھے تاسو ور سر دا سے اکئی خو خپا پہ ہم نیما خفگانم پہ راتا نشتا چھے دا ولی شوی
بے دردی سر شہید شوی روزی مبارک ٹکٹ کڑے وگنا پوزا شونڈے جبی دا جبا غاخونا او دا اندامونو کی دا گتو دا پورونا دا ٹکٹ کڑے سینے والے سیرے لیوا زری تیرا وستے ہو کلیجی تیرا وستے ہو دا ٹولی والے دا سے مسلم مسلم کڑے ہو ٹکڑا ٹکڑا صفیہ را روانا دا حضور ترور دا دا حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور دا حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور دا آو دا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دیر را روانا دیر بے درد دی دا زبیر دا زوی نرے دا دیر طاقتور دیر مضبوط حضور پاک چلری نولی دا ترور میرا روانا دا کروری پا دی حالت کی ولی دلو سبا کئی ذات دا زنان رے کمزور دے دا بس کئی واویلا بکئی چی سنگے دا سے حالت کی آغا ترور اولی دا زوی تا ولوی زبیر تا وی پاسا او دا خپل مور دی روکاو کا منی کا دل لار بدل کا چی رور اولی وینی کہ پدی حالت کی رور اولی دا حالات بڑیر خراب زبیر رضی اللہ عنہ مخیل ورلو پل مور لا او خم مضبوط دے خطاقت وردے خسین وردے او سینے دا سے راوستی را او مور تا مخی دودری دوئے موری رازا واپس تاریخ لکی چی یو سکی دا سے نیخ کو او دیخ پل زوی لے پا دی سینہ کی ور کو چی یو سک سرے آغا زوی آل تا طاقتور زوی آل تا نریو غرزولو چی ما پریک دا چی زخ پل روڑ کو گورم ما تا درور خبر را رسید لے دے ما پریک دا چی ضرور او گورم پا مند روانوا زبیر وی چی حضور پاک دا ویلی دی چی دا منی کا او زیخو پا یو گزار آل تا غرزولم دو پر طاقتوری زوی پا روانوا غا غرزائی پا یو سک باندے نو دے دول شاطن آواز ورکو وی اے موری دا حکم دا رسول اللہ رہے دا حکم دا رسول اللہ رہے چی زتا منی کم زتا بچ کم زتا دے زینہ روکاو کم دا حکم دا رسول اللہ رہے چی پا غی پا غد باندے ستیم دا رسول اللہ نم اولگی دا چی رسول اللہ حکم دے پا زی باندے دا سے ستاپ شولکا چی ہین شی سڑے پا زی باندے ادری دا بیا دا خبر نو چی ضرور گورم چی در رسول اللہ حکم دے بس پزے ادرے دا نو مخیر آوارو دو زوی توائی بچیا دا اللہ رسول توایا چی زخو سکو منا زی صرف گورم چی دا اللہ رب زلجلال پا دربار کی زبیا دا خبر کولے شم چی او ما پا دی خبر استر گولی دلے رے پا دا سے حالت کی میری دلے رے استا پر نم باندے قرمان دے خدای شہادتی قبول کی صرف دا دے دا پارا چھے سٹے میں آگی تدا ہوئی حصفیہ رضی اللہ عنہ خپل زوی تدا ہوئی حضور پاک تسوان جواب رالو حضور پاک و طوی پریگی دے یعنی زلی تسلی کے دے اطمینان اشتا زان صبرو لے شی زان کنٹرول کو لے شی پریگی دے بس صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا تلی دا او خپل رور تے چھے کل او قتل بس وی دا اللہ رسول ز اے پروردگارا او دا اللہ رسول دارے گوا کوما زنوا ویلا کوم نہ جاڑم نہ پیغم کوم نہ پی خپے ما دنن خوشحالے ما او خوشخبری ور کوم خپل رور تا چے اے رور مبارک دشا اللہ رب الجلال ستا شہادتم قبول کرے رہے او جنت کوم درتا اللہ نصیب کرے او زان تو مبارک بادی پدی ور کوما چے زم نن د شہید پالوان خورم خور بس دغ الفاظ ہوئی او د میدان جنگ نا واپس لا دا پدی غزوہ احد کے د زنانو کردار زما محترمو زمونگ دین مونگ تا دا تاریخی واقعات خی دا دے دا پارے خی چی دیکھ نوجوانانو دا پارم سبق وی چی جذبہ ایمان جذبہ شہادت جذبہ دین پریختون ایمان دے دا اللہ و دا غر رسول پا محبت کی مین او حقیقی طریقے سرا عاشقان تی ہر سا قربانی دا اللہ او دا غر رسول پا حکم بار تی حس نے لکھا دلی نمالی کتلے رہے نیزان کتلے رہے نی خپل محبت کتلے رہے نی خپل سحاب کتلے رہے نی خپل خامندان کتلے رہے دغ زنانو خپل زانونا کونڈی کری خپل معشومان یتی مانان کرل خپل خامندان شہیدان کرل خودی پی واویلان دکڑی
دا مونگ تا سبق را کئی زمون زنانو لپارم تم را دا صبر و دا استقامت کار پکار دی بل طرف تا دا تربیت پکار دی زمون زنانو لپارا چه دا خپل اولاد دا سی طریقے سر تربیتو کی سنگا چه حضرات صحابہ اکرامو صحابیاتو دا خپلو بچو کرے رے او پا خپلم دا صبر و دا استقامت نکارو علی او نوجوانان هم پا اللہ او داغر دا رسول پا دین با لزان قربان کی زمان و قرم و انشاءاللہ که زندگی و آئندہ جمیل و دا دی مزید یو سو خبری اغستا سوران دی آرس قوما و اللہ رب ذو الجلال چی دی صحابو تا دا کم جذبی ایمان ورکر دا پس سرا دا دی زلون صفو دا زلون با دی رسول اللہ دا سی محنت کرے ہو چه آغا زرونه راولیو دا اللہ و دا آغا دا رسول حکم تا دی تا بیا اس نخکاری دل پا دی زرونه بانده محنت شویو دا زرونه صفا شویو تسکیه نفس شویو گنی دی تم هر قسم خواهشاتو دی هم پا دی دنیا کیو دی هم پا دی زمکا بانده آبادو دیم زمون گنت انسانانو دیم زمون گنت زلو زمون گنت خواهشات زمون گنت دماغ زمون گنت مجسمی دیم وی خو اللہ رب ذوالجلال دی تا دا سی یو ہستی ور کڑیوا چی آگئی پا دا بانے دا پا دی بانے دا سی محنت کڑیو چی دا دی دا زلونے بلکل صفا کڑیو دا غزلون صفائی ار ٹیم پکار دا تر سو پوری چی زمون دا زلونونا دا دنیا محبت نیواتے تر سو پوری زمون دا زلونونا لالچ نیواتے زمون دا زلونونا دا زان محبت نیواتے زمون دا زلونونا دا خفل اہل و عیال و سرا دا اللہ دا دین پا مقابلہ کے محبت چکم دے اغوتی نوی تر سو پوری دا سیزنو باندے محنت نہیں شوے تراخ پوری دا سی جذبی نہ نصیب کی گی زمان محترمو دا دی زرون و صفائی حوالے سرا علماء کرام مختلف طریقوں سرا ہر دی استعمالی اصلاح کئی دا عوامو چی دا دی زرون صفائی سوک پا یو طریقہ سوک پا بل طریقہ سوک پا یو لیول سوک پا بل لیول دا دی دا پار چی دا زرون صفائیو شی ام دا گا سلسلہ کی زمونگ دا جماعت پدی سہن کے او زمون پدی جماعت کے انشاءاللہ نن نماسوطن دموزن رستو یو اصلاحی پروگرام بکی گی یو دا اللہ ولی بزرگ انسان برازی او اغای اصلاح نفس او تسکی نفس او دزرون صفاکول دا پار با اغا محنت کئی او بیان بکئی کوشش دارے چھے عوام اللہ طرف تا متوجی شی کم موجودہ حالات تی دا زمون دا گناہون پا وجہ باندے دا غی دا پارا س طریقے سر اللہ حامن پکار دے او س کارون دا شریعت پا استلاح کے قول پکار دی دا غی نشاندہی بکئی نو انشاءاللہ کچھا تا موقن ملاوی گی زانون لن تنگ کئی کارون مخی رستو کئی او پاگی کے شرکت قول دا پارا پل برپور کوششو کئی اللہ دی منگٹولو تا دا صحیح علم و پدیمان نعمل کر توفیق را نصیب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين یو نوجوان دا دعا دا پارے ویری دا غی سا حاجت نے دعا ولو کی چھے اللہ پاک دا غی حاجت پورا کی خوئے دا چھا سب قسم حاجتو نے خوئے دا خپل در نے قبول منظور کی شاید لالا جو دا والدی دا بیماری دا پارے ویری دعا کی یاد کی اللہ پاک اور تا شفائی کامل عاجل نصیب کی سمر بیماران دی اللہ ٹور تا شفائی کامل عاجل نصیب کی وصل اللہ تعالی لاخیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین